د دې سړی نه مې ډېره یره کېږي شیرغواس خان. کرپشن کم کوه که نه بیا به یره نه کېږي. عادت مې خراب شوی دی څوکم ډېره ګراني ده او په کمه ګزاره نه کېږي. نو رحمان بابا وایي که نه علت لاړ شي د سړي نه عادت نه ځي. خدای دې نه کاندي په بده چاره عادت څوک. اوس خو مې عادت دی نو. نو بس بیا ټینګ شمه مدین ته چې دې راکاږي سادین ته. لار راته وخایه لار ځان به مې تې څنګه خلاصېږي. خدای چې چاته پېښه کړي نو ځان دې ورته میخه کړي. اشور خانه نو بیا ځان ورته میخه که میخه او ورسره د بام آواز هم کوه. مړه خو ته زمانه نه قلارېږي. زه خو قلاره خپل آفس کې ناست وم ته راپسې راغلې. خو راغلی تیلې هم چې تا سره څه سلا مشوره وکړم چې د دې موزر نه به په څنګه طریقه خلاصېږم. خو یو دی چې سمه خبره به درنه ونه شي. اشور خانه سمه خبره دا ده چې د کمې بلا نه خلاصېږي نو غاړه غټۍ ورته ورځه. نه که په لستوڼي کې چاړه راوړه نو بیا نو په چاړه بدل کولمې ډېران کړي نور خو ستاسو کولی نه شي. دی نه مه یارېږه. که زه پاتې نه شم نو زما په نور چا څه. نو بس ټیک ده نه رهېږه بانس نه بجېږي بانسري نه به اتي وي او نه داتي غوږ. بس زم درنه یار. کېنه مړه چرته پاسې دی لاټ بشې که نه. بس ته شیرغواس خان نور در باندې ځان بڼه بڼه کولی نه شم. دغه ډېره وه. کېنه سړیا. بس ته شیرغواس خان ډېر دې ترونکم نور مې درنه وم بیا به پاسې دی نه شم. غم مکو سړیا. خو سیاسي مشران د پارلیمنټ نه خلکه په ډنګه ډولۍ باندې بهر غورځولی شي. نو زم تا په خپلو زړو باندې بهر غورځولی شم خو ډېر زیات دروند شوې. بس زم درنه لاس راکړه. د خیراتي مشورې ما سره کمې لګې ځکه چې زه کرپشن کم کوم. بیا به خیال کوم. خیال خی سړی به د تیندک نه بچي. اوس چې بلا رځې که نه لارې ته پام کوه په مخه دې خا. ما
مته د سوي ولي تمه ته سوي لې شو کته مته نیو شي دو برګر کته ارولا خدا دا خو دی ویډیو نو نو راځي نو نو رانه مو کنه کم نو و مې خولل کنه دوړ دوړ مې وکړل مارا ولي تام خولل سو نو ولي هغه ماته را وختي نو نو ولي چاله دې را وختي تا ته ویم او کدو ځان ته مې را وختو ځان ته نو ولي زو زو دې ته سو انسان نه ښکارم په خاورو پایم خمار یم سو او انسان صاحب انسان صاحب هغه هغه څه شي چې خسروړه کنه چې مې اوموس کړا دوه کله ما ویزا گزاره به بیوکو هغه څه پیالې خو نه دي د کوټې سترګې دي یو وخت یې مې بیوم نه ګرمي ولې سره ته ویلې شې سو زمانی که دا سوي او کنه ما وې کو پزړ کې دي صحیح سپارا تا وایا دا که سی والا او ته برګر راته ولا خوې سر ما ته ولا ها ها او ولې زو نو څه کو بومسکي ها ها شوما چې ته زما او چېو ته کوپو کېږي او جاري نو بستونځه بیگم سے طبیعت جڑے ڈیر ناساز دے اثر میں دیر بد بد کر دے چھپ کا شور نہ کر نو تے دے کور کارن نہ بدلا کل راضی سا ما خدا نے دی نی نو بیا بدل نہ کرو ساتم یا خدا یا سس ہر وقت وقت دا پر دا سامان خطری ان خطی نیم در پوری چے واڑم او گورا سمال شو سا صورت شم نو پخوم کنا نا خود انصاب دارا نا سر در نا سانی شم اغشتی دا گورا ویم دا اداکاری جو دیر زیاد شوا کل یو بانا او کل بلا بانا خود دو آیا چه پیسی می در سر لی دلی دی او دا کور کارونو تا میم لام آتی گی زستا پا دا قرام پیسا ور پوری کم زد خپل کور کارونو پا خپل کولی شم وگون پرانزا او وورا هر او رس چه دسن ناسه بانه نیولی بانه گری تم دی تا جوڑه کری دا چه خاون را لخزمتگار اونی سی که بل واده تاری جوڑه کری نو کوا ما اسی متانگوا تا کور پا دی درشلو چیز سوک مرمن راولم نو ما سوک منی کولی نشی او نچاک دوم رزور بینم چه زما مخیل راشی پوشتی نو بیا حسی بیسا ما سریری اموا نو بیا پاسا او چه او پراتا پخاکا چی زهر گنڈے لیکم او کار للارشم در تا میوی چی پخوم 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 کنا چی دیر ری تا دی نو زب آزار کس کا نا نو تم آسل ساتلی وی مون دل تا بچیس کم او پتا بے پخوم پتا ولی تم آسنو مائش لساتلی سو پاسا او دا سر پیچک تلان دکا او چه بخی کا یعنی دا سر دل دلو لکم مو برما تلیر نی سیب زما والا والا نو پندی دی
مور میں نا جوڑا دا تے دوایا نو پیسے را سر نشتا چھ دوایا نے دے ہوتا پڑھن دا دوا دے میرے بانی نواز خانہ چرتا مست جنے کنا استا بہت ستانم جی نہ نہ یار دیکھو ال تے منا سوال ما ول لگے پیسے ور کی بس نواز خانہ پورا کندی خیٹا مڑے گی مدا خدا ما ورتا پام شو گن دے دے تو کھجو لے رہے نواز خانہ میں ماں چنے میں درخو لے اور سو کما کلا سر میں پاتے شیوے بس صرف دا خبر ساتے داوال بٹو دے اور دنیا بھر کا باپو سے کو پماز رو سے چلو او مالے پیسے راکڑے جیب کی بٹوا کی خدا نمت نہ باہر وا نما والا جیب کی بٹوا سمولا او تا سونی والا ما تا ڈے رکھ پی جنا ما مکھشا گڑ کبھی مکھشا باپو سے